فکر کوئ د ای ټي ایم ماشین جوړول ډیر سخت دی. په دې ویډیو کې به ووینئ چې یوازې د پایتون د بیسیک کانسپټ په مرسته یې موږ څنګه جوړولی شو. سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ او روغ وئ. صحتمند به وئ. متي الله زیارمن یم. زه بیا راغلی یم د دوهم سیکشن د وروستۍ ویډیو سره چې دا به هم یو ریل پروجیکټ وي او دا به ستاسو هغه پروجیکټ آیډیا پراخه کړي. تاسو ته به داسې یو آیډیا درکړي چې څنګه زه پروجیکټ جوړول پیل کړم او څنګه او له کوم ځای څخه شروع کړم. صحیح ده. په دې کې به موږ یو ای ټي ایم سیستم جوړوو. ای ټي ایم سیستم داسې دی چې ته پیسې مخکې په هغه سیستم کې لري، بیا ورځې ته پیسې تر اخلي یا نورې پیسې ور اضافه کوي او ستا اکاونټ دی یا ماته پاسورډ لري، هیڅوک ستا په پیسو باندې کار نشي کولی. نو نو راځو د څنګه جوړیږي او کوم کوډ یې د ترڅټ پروت دی. دا خبره راځو ګوره. دا داسې یو سیستم دی. دا ته زه تاسو ته یو ډیمو یې ښایم. صحیح ده. زموږ څخه څه شی غواړي؟ پین غواړي. زه ورته وایم صحیح که غلط پین ورکړم نو ماته غلطي راکوي. وي رانګ پین اکسس ډینایډ. صحیح ده. زه بیا ران کوم، بیا ورته وایم صحیح پین ورکوم. 1 2 3 4 وی لاګینګ سکسسفل. اوس موږ ته یو مینیو راکړه. مینیو دا دغه څلور آپشنز لري. صحیح ده. په دغه کې دا سی ال آی پروجیکټ. صحیح ده. کله چې موږ یو ته لاړ شو دا بټن وي، دا هر یو بټن وي او تاسو کله بټن کلیک وکړئ خپل کار تر سره کوي. نو دلته اوس څلور آپشنز لرم. وی ته خپل پیسې چې کوي چې څو پیسې په اکاونټ کې لري او ته نورې پیسې ور اضافه کوي، ډیپوزیټ کوي یعنی او ته کوي درا کوي. مطلب ویتره د سمانه چې ته پیسې نورې تر وباسي کنه، هر څه پیسې چې ته غواړې تر وباسي او ته د اپ څخه وځي او خارجيږي. دا څلور آپشنز لرم. په دې کوم یو انتخابوي. زه ورته چې زه اول زه خپل پیسې غواړم چې معلومه یې کړم. زه یو ورته وایم. صحیح ده. کله چې یو زه اول آپشن مطلب انتخاب کړم نو کله چې انټر کړم ما ته وایي یور بیلانس از 0 روپۍ. ما بیلانس دی 0 دی. صحیح ده. اوس زه غواړم صحیح ده پیسې معلومه شوي خو زه اوس نورې پیسې ور اضافه کوم. زه دوم آپشن ته راځم. په دوم آپشن کې موږ ته وایي انټر ډیپوزیټ اماونټ. وی هغه کومې پیسې چې اضافه کوي هغه انټر کوم. زه ورته چې 60,000 روپۍ زه نورې اضافه کوم. کله چې انټر کړم ته اوس 1,000 روپۍ په بیلانس کې لري او ته ماته وایي چې مانی ډیپوزیټ سکسسفولي. صحیح ده. اوس بیا ماته وایي چې اوس کوم آپشن انتخابوي. ته زه تر اوسه په اپ کې هم تر خارج شوی نه یم. صحیح ده. نو ماته وایي چې اوس څومره پیسې ته دا پیسې اوس لري. صحیح ده. اوس زه به درا کوم یعنی پیسې تر راوباسم. زه ورته وایم چې ماته 0 روپۍ راکړه. 0 روپۍ په کار. صحیح ده. نو کله چې انټر کړم نو پاتې څو شولې؟ پاتې شولې 60,000 روپۍ. 0 روپۍ مې ترې واخیستې، 60,000 روپۍ پاتې شوې. ښه دا سیستم جوړ شو. او اوس راځم د اپ څخه اگزیټ کېږم، اپلیکیشن بندوم. نو زه څلورم آپشن کله چې کلیک کوم دلته ماته وایي تhank you for using ATM او زه د اپ څخه خارج شوم. د دې تر څټ او تر شا مطلب کوم کوډ پروت دی او کوم لاجیک دلته استعمالېږي. زه راځم دغه کوډ تاسو ته ښایم. ګورئ دغه کوډ دی. زه نه غواړم چې دلته په ډیټیل سره زه هر یو لاین کوډ ولیکم ځکه وخت هم ضایع کېږي او تاسو اوس تر دې ځایه پورې رسېدلي. تاسو اوس په هر څه باندې پوهېږئ. ما کنسپټونه چې تر مخکې مې ویل دي هغه مې استعمال کړي. صحیح ده. زه اوس غواړم صرف کوډ تاسو ته تشریح کړم. تر مخکې مې لیکلی چې وخت ضایع نه شي. ګورئ پین دی. نو 1 2 3 4 کله چېرته ما ایمانه پین وغوښته ما 1 2 3 4 ورکړه لاګین شوم که نه او بای ډیفالټ زما په اکاونټ کې 0 روپۍ دي. صحیح ده. هلته چې ما ته وښودلې. نو کله چې ته ورسې اول ماته دغه میسج پرنټوي چې ویلکم ټو سمپل ATM. صحیح ده. نو دې ته زه هم راولم دغه کوم میسج ماته ډسپلی کوم دلته په اول کې دلته دغه ویني ویلکم ټو سمپل ATM سره. بیا د مانه پاسورډ غواړي لکه دلته چې وغوښتو دلته انټر یور پین. دا ویني انټر یور پین دا مې ورکړو. کله چې ما غلط انټر کړو نو هلته ماته میسج راکړه چې اکسس ډینایډ. هلته ماته غلط راکړو. کله چې دلته ما ورته ویل که چېرته د انټر پین دغه انټر پین چې موږ ورته انټر کوو دغه مساوي شو د دغه پین سره چې موږ تر مخ ورته ویلی دی نو ماته بیا ووایي چې لاګین سکسسفولي. لکه دلته چې ووایي چې لاګین دلته وی لاګین سکسسفولي. څه دی؟ نو بیا د هغې څخه وروسته موږ ته یو وینډو راخلاص کړه چې په هغه کې وایل ټرو دی. وایل ټرو دا په ټولو اپلیکیشنو کې کارېږي. مطلب چې څو ما اگزیټ لکه دلته په دغه پروګرام کې ته وګورئ دغه بټن چې کومه ده چې څو زه دا ونوایم دغه پروګرام به چلیږي. دا پروګرام هېڅ بندېږي نه، هر کار کولی شم زه. خو کله چې زه دا کلیک وکړم په دې باندې نو ما ته اپلیکیشن کلوز کېږي او بندېږي او زه ترې وځم. لکه دوی ته وګورئ او همداسې نور دغو ځای ته وګورئ که نه دغه ټول همدای دي. اوس وایلو دلته مطلب
روان دی تر هغې پورې چې زه دا ونه وایم او زه د اپلیکیشن څخه وتلی نه شم. نو دلته به کوم کارونه اجرا کېږي؟ دلته به دغه کارونه اجرا کېږي. وایل ټرو دی چې ورته ووایې د هغې څخه وروسته نو ته خپل کوډ ولیکه. زه کوډ لیکم دلته ما ورته ویل چې وینې ATM منیو او د څلور اپشن دلته کوم دلته ورته لیکلي په پرنټ کې صحیح څلور اپشن او دلته چوز زه لرم هغه او چوایس هغه شی چې مطلب د یوزر څخه غواړم چې اوس کوم چوایس ته انټر کوي لکه دلته مې ورته ویل دي چې انټر یو چوایس د یو نه څلور پورې اوس داسې مې کنډیشن ورته مشخص کړي که چېرته د چوایس د یو سره مساوي شو د یو سره دغه یو سره مساوي شو نو موږ ته به چک بیلانس کې ګوره. چک بیلانس مطلب خپل پیسې راوښیي. نو دا کوم لاجیک دی د مرتل چې یور بیلانس از اف سټرینګ کراوړی دی د مرتل چې بیلانس هغه 0 په برسره چې وي هغه دلته موږ راښیي. دوهم الف کنډیشن چې موږ ملټیپل کنډیشن لپاره کاروو ورته وایم چې چوایس که دوه شولو نو موږ ته څه وکړم موږ ته داسې وکړه چې د اماونټ یو وریبل جوړ کړه نو دا به په انپوټ فنکشن کې انټر ډیپوزټ اماونټ لکه دلته چې ما وکړل ته درته یو څوک غږیږي نو ډیپوزټ هغه پیسې ښیي کومې چې پیسې ته اوس ور اضافه کوي خپل اکاونټ ته. نو ما دلته ویلي چې انټر ډیپوزټ اماونټ لکه دلته وګورئ انټر ډیپوزټ اماونټ ما 2000 ور اضافه کړي ما ته دی وی چې ما نه ډیپوزټ سکسسفولي او اوس پیسې څوره دي دلته ما ورته ویلي دلته ورته وګورئ چې کله د یوزر دغه ور انټر کړه دغه څخه وروسته بیلانس سره باید څو اضافه شي دغه ما اماونټ ور اضافه شي پلاس مساوي اماونټ د معنا چې بیلانس وریبل کې 0 روپۍ چې دي هغه ته څور واچوه هغه ته اماونټ ور واچوه که 0 شوي ور واچوه دې ته د به یو زر شي لکه هلته لاندې او بیا ماته ووایه چې ماني ډیپوزټ سکسسفولي د هغې څخه وروسته ماته دغه مسیج پرنټ کړه چې اوس ستا پیسې څو دي لکه دلته وایي چې نو یور بیلانس ایز یو زره نو یور بیلانس ایز د بیلانس مې ته راشي. د هغې څخه وروسته درېیم اپشن دا دی چې ویدرا مطلب پیسې ترې راوباسي که نه پیسې ترې راوباسي ته به چوایس درې که چېرې انټر شو چوایس درېیم چوایس چې واخیسته د هغې څخه وروسته موږ ته باید اماونټ وریبل دی په دې کې موږ دغه سټور کوو دا څه شی دی انټر ویدرا اماونټ کومې چې زه پیسې ترې راوباسم لکه دا چې ما ورته ویل چې انټر ویدرا اماونټ ما ورته چې 0 پیسې ترې راوباسم د خپل اکاونټ څخه که نه دلته ما ورته ویلي کنډیشن مې ورکړی ځکه بعضې وخت داسې کېږي چې خپله په بینانس کې ته تقریبا مطلب 0 روپۍ لري خو دلته یو نفر وایي چې زه 2000 ترې راوباسم دا خو غلطي باید راکړه. نو موږ داسې ورته وایو چې که چېرته د اماونټ چې د کوم یوزر یې غواړي دا که لوی شو تر چا څخه تر بیلانس څخه چې کوم پیسې زموږ په مخکې په سیستم کې شته دي نو موږ ته داسې ووایه چې پرنټ کړه ناټ انف بیلانس مطلب دغه پیسې مې سره نشته دي او که ایلس مطلب که داسې نه و صحیح شه مطلب کوم پیسې چې د غوښتې هغه په بیلانس کې وي یا ترې زیاتې هم د بیلانس وي نو موږ ته به داسې وکړي چې د بیلانس څخه دغه اماونټ چې یوزر یې غواړي د منفي کړي هغه مطلب بیلانس د بعد څخه نیوي هغه پیسې چې مخکې وي کې د هغو نه دغه اماونټ منفي شي او موږ ته داسې وایي چې پلیز کولکټ یور کیش دا یو او بل موږ ته داسې باید ووایي چې ریماینینګ بیلانس از بیلانس لکه دلته موږ ته چې ویل دي پلیز کولکټ یور کیش ریماینینګ بیلانس چې دی 0 روپۍ دي صحیح ده. او څلورم چوایس دا دی چې غواړي د اپ څخه اګزیټ شي لکه دلته نو دلته موږ داسې ورته وایو چې پرنټ کا موږ ته باید دغه ووایي چې کله څلور اپشن چې انتخاب کړو هغه څنګه انټر کړو د هغې څخه وروسته موږ ته به دغه مسیج راشي چې تhank you for using ATM کله چې دا راغله د هغې څخه وروسته بریک کیورډ ما پرون تاسو ته ویلی و چې یو لوپ بندوي یو لوپ د تل لپاره بندولی شي صحیح ده. نو بریک مطلب لوپ یې بند کړو او ترې راووتو او که چېرته دا خو صحیح دا خلاص شو اوس دغه ایلس د څه شی دی دغه ایلس زه داسې کوم دغه ایلس چې کوم دی دغه ایف دی دغه ایف صحیح ده ایلس یې لاندې دی نو دا ایف څه موږ ورته ویل دي اپشن موږ ورته ویل دي که نه نو دغه ایلس که چېرته مطلب یو بل اپشن یو بل نمبر چا انټر کړو موږ ته باید ووایو چې انوالډ چوایس ټرای اګین یعنې څلور اپشن څلورم نمبر پورې باید اپشن ته ولرئ نور اپشن ته ونه لرئ صحیح ده. نو دا باید راشي موږ ته او دغه بل ایلس دی څه شی دی د بل ایلس دی دا دی دغه برسیره ایف دغه اف د صحیح ده دغه اف نو ورته ویل چې چیرته پین صحیح شو نو موږ ته لاګین شه خو چیرې پین غلط شو موږ ته به دغه میسج راکړي دا میسج راکړي چې wrong pin access denied. نو ملګرو هیله ده چې په پوه شوي په دغه پروګرام باندې
دا مکمل پروګرام وو سیستم په سیټ کې کوم کار ترسره کیږي په راتلونکي مو دغه جی یو آی ته بدلوو بټن یې بل لري بټن چې کلیک وکړي ته پیسې راشي لکه څرنګه چې په رښتیا سره په بانکونو کې او همداسې په ATM سیستمونو کې دغه ډول سیستمونه کارول کیږي که ویډیو مو خوښه شوې د ملګرو سره شیر کړئ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ د خدای په امان ښې چارې په راتلونکي ویډیو کې به مو تاسو د خپل کورس دریم سیکشن چې کوم فنکشنز دي هغه به پیل کوو او همداسې به مخ ته ځو مننه خدای په امان